د غرونو په منځ کې دغه را ایساره شنه خوله دره او د خوړونو شور د لیدونکو ذوق خړوبوي او شاعرانه حواس را پاروي. ل لمر سوي غره وړاندې یوه غونډۍ او پر سر د صبر دنګه ونه له ورایه ښکاري. د صبر په هسکه غاړه د رنګینو ټوټو یوه جنډه بریخي. دغه جنډه د یوه زیارت ته چې له هرې خوا په کټونو څارویو او غیږو کې رنځوران ورول کیږي. دغه زیارت چې د جنډو رپای له ورایه ښکاري د سید نجیب الله سعادت دی. په سیمه کې د میاجي بابا او پاپین زیارت په نامه مشهور دی. له لرې لرې وطنونو ورته له پښو پرېوتو رنځورانو رسالې راماتې دي. پخوا د دغه قبر سر او پښو ته لویې لویې شناختې وې. قبر هم د ځمکې لوړ پروت و خود لمبو شور هغه دنګې شناختې او له سره هسکه جنډه واخسته. هغه شناخته هم ټوټه ټوټه شوه چې پر سپین ټټرې په تورو ټکو د دغه ولي د ژوند څو کرخې لیکل شوې وې. د زیارت جنډه هم را پرېوتې. اوس پر ټټر د چا د ګوتو نخې نښانې نه ښکاري. میاجي بابا د خلکو دعاګوی او خیرخواو. زمانه دومره ناترسه ده چې د خلکو پر سر د دعا لاسونه هم روړي. اوس د دغه زیارت سر ته هم رنځوران د رنځه سر تندی وهي. لمسیانې ناستې او رنځوران دموي. د میاجي صاحب مقام قایم دی. د میاجي صاحب له برکته د مریض دغه شنه دره د خلکو لپاره د سیل او چکر ځای دی. پر نغریو تور چبرونه تیار خوټیږي. د زلوبیو او مټیانو خواږه هم ورسره غاړه دي. د دغه ځای په هټیو کې د ناروغانو لپاره د شړشمو او زیتونو تیل برابر شوي دي. د ګوزڼ رنځور لومړی د میا بابا لمسی دموي او بیا یې پر تیلو غوړوي. روحاني مشر قاضي سید حسین نجیبي چې د میاجي بابا د اووم پخت لمسی دی د میاجي بابا شجره داسې راسپړي. میاجي بابا د سید ریکا زوی دی. اصلي نوم یې سید نجیب الله دی. سید محمد پاچای زوی، سید نظام پاچای لمسی، سید غلام حیدر پاچای کړوسی، سید سرور پاچای کوده، سید زرو پاچای پرده، سید زمین پاچای د پردي زوی او سید حسین پاچای د پردي لمسی دی چې سلسله یې اووم پخته را رسي. زما نوم سید حسین دی. تخلص مې نجیبي دی او د پلار نوم مې سید محمد امین دی. د نیکه نوم مې سید زرو دی. سید زرو باچا د سید سرور باچا زوی او سید سرور باچا د غلام حیدر باچا او غلام حیدر باچا چې و د سید نظام باچا زوی او سید نظام باچا د سید محمد باچا زوی او سید محمد باچا د میجی بابا زوی و چې میجی بابا نوم اصلا نجیب الله دی او د پلار نوم یې سید ریکیا نوم یې تقریبا دا په دې دغې ته چې راغلي دي وخت یې نه معلومیږي چې دا مثلا په ننګرهار ته په څه وخت کې راغلي دي خو دومره معلومات کېږي موږ ته د خبرو نه یا خپله د میاجي بابا د دې خبرو او د روش نه چې موږ ته نیکه په نیکه راپاتې دی اول دوی د عربستان نه بخارا ته راغلي دي
بیا په بخارا کې زندگی کړی دا ډیره موده هلته و زمونږ یو مشر نیکه سید جلال بخاری کوي هغه هماغ هلته په بخارا کې فوت شوی دی بیا دوی چې کله ډیر شو د ډیرښت د کبله مخ په خراسان باندې هڅه وکړه او داسې راغله خو دا نه معلومیږي چې په دې وخت کې کوم پادشاه و دلته او کوم امیر و دلته خو د دې ټولو سره سره دوی راغله ننګرهار ته د دوی سره نو عربان هم زه ډیر وو نو حکومت چې دی خپله د پادشاهانو ته دوی ته عربان اشراف وي دې اشرافو ته په سلامپور کې ځای ورکړ او دا نور عربان چې دی د جلال آباد په شاوخوا کې واچول مخ په شرق باندې ډیر دي د عربانو کې چې څوک صاحب د رسوخ وو هغو ته په بیسودو کې ځای ورکړ دا همدلته پاتې شو په تېرېدو د وخت سره په دې عربانو کې به لږ تبصره نور هم وکړمه چې دا عربان چې کله دلته پاتې شو دوی خو خپله ژبه د یاده ویسته پښتو فارسي ویله بیا دغه د بیسودو سرداران چې وو په دې کې په معنه په نامه د عبدالشکور هغه ملک هم پکې را پیدا شو د هغه زوی ملنګ جان نابغه شاعر هغه هم همدغه زمونږ د قوم نه دی قاضی نجیبی وای چې د میاجی بابا له ژونده داسې ښکاري چې دی له خپلې کورنۍ سره له عربستانه بخارا ته راکوچېدلی و هلته یې ژوند کړی دی د دوی مشر نیکه سید جلال بخاری هم هملته وفات شوی دی له هغه وروسته دوی خراسان ته راغلي له خراسان یې همداسې ننګرهار ته لار راوویسته دلته ورته حکومت اشراف وایه دغه اشراف د کونړ په سلامپور او ځینې په جلال آباد او د ننګرهار په بهسودو کې دیره کړه په دوی کې بهسود میشتو خپله ژبه ورو ورو له یاده وویسته د سیمې خلکو پرې اغیز وکړ عربي پارسی او پښتو ګډه شوه میاجی بابا او کورنۍ له سلامپور نه د رود مزینې ته راغله دلته یې واړول دولس کوره وو دې دولسو کورونو لویې لویې کلاګانې جوړې کړې په دې کلاګانو کې یوه کلا هم د میاجی صاحب د پلار وه چې د بندوکو په نامه مشهور ځای کې جوړه کړه دا ځای له آره د بندونو په نامه یادیږي میاجی بابا همدلته د ژوند چرګۍ آباده کړه نکونه لاړه په سلامپور کې واړول په تېرېدو د وخت سره هلته دوی زیات شو زیاد شو حکومت راواسته دلته مزینه ورته وی اوس شرشید ولسوالۍ مربوط ته په دیزی کې زینه ورکړه نو دا تقریبا دولس کورو په دې دولسو کورو کې دوی واړه ولوارې او ډېرې غټې غټې قلاګانې جوړې کړې نو د میاجی صاحب پلار هم همدغه ځای ته راغی د دوی کلی چې دی د بنډوکو د کلي په نامه یادیږي اصلا نوم یې چې دی بنډونو کلی دی په دې وخت کې میاجی صاحب نوی زلمی شوی دی لاړه د هندوستان ته هندوستان کې هلته د علومو په تحصیل باندې کوشش وکړو بالاخره ښه عالم درنه جوړ شو په دې وخت کې د مجدد الف ثانی کار شروع شو او ترقي ورکول او د اسلام لپاره مبارزه کوله د هغه سره مخ شو بالاخره د هغه مورید شو چې د هغه مورید شو د هغه سره یو کال تیر که د دې یو کال په تېرېدو سره څه د روحانیت کارونه چې وو هغه ټول دله وښود او بیرته یې راولېږي چې خپل کلي ته راشي کلي ته راغی نو دله دا اجازه ورکړې وه چې څوک د بادو په مرض باندې اخته کېږي یا خولۍ کږي یا شونډې کږي یا سترګې کږي یا نور هم راشي په کې دغه تا دپاره اجازه ده په دې باندې خلک دمه وه دا وخت ښه جندرزوانو د سفر هوای په سر کې ګرځېده تر هندوستانه یې سر ووت هلته یې علوم ولوستل لوی عالم شو دا داسې وخت و چې په سیمه کې د المجدد الف ثانی شهرت او کار پیل شوی و خلکو ته یې طریقې ورکولې د دین لارې ورخوده میاجی بابا هم د ده مرید شو یو کال یې ورسره تیر کړ هغه ورته نوې طریقې ور وښودې د طریقو له زده کړې وروسته بیرته خپل کلي ته راستون شو
په دې طریقو کې یو هم د بادو د مرض اجازه وا چې میاجی بابا ته ورکل شوی و. دا داسې رنز ده چې د انسان د بدن غړي کګوي که څوک پر اختوي خوله شونډې سترګې او لاسونه کاګوي. کله چې دی کلي ته راستون شو نو د بندوکي کلي مخې ته یې یوه خانقاه جوړه کړه. خانقاه مشهوره شوه. د زیات شهرت له امله شینواري عزیزان پرې رامات شول. دته یې په خپله سیمه کې د مشکېدو بلنه ورکړه. میاجي بابا هم ورسره ومنل او په مریض کې واړول. شینوارو عزیزانو ورته په مریض او خم کې ځمکه ورکړه او بالاخره همدلته مړ شو. دا چې کله راستون شو دلته یوه خانقاه جوړه کړم د خپل کلي په مخ کې بنډوکو کلي کې. هغې کې یو کال تیر کړ. د هغې نه وروسته نو د ده شهرت ډېر اضافه شو. د دې ډېر شهرت د کبله شینواري پسې لاړه او د شینوارو ته راوغوښته هغوی ته. دلته په شینوارو کې په خم کې مکه ورکړې ده. خپله په دې مریض کې مکه ورکړې ده. په دې خم کې اوس هم زمونږ د تره زامن هلته شته دی. څه ځمکه مونږ اباده کړې څه ډاک دی اوس په ډېر ډاک باندې دا نور شینواري راسره لانجه کې هغوی همدغه پیسې ځمکه مونږ درکړې وه او ډاک هم نه دی درکړې. خو دلته هغوی اوسیږي او مونږ خپله چې دی دا مریض چې ورته وي مریض کې اوسیږو. نو بیا خپله دی دلته مریض کې مړ شوی دی او ظاهرت یې داسې عام و خاص دی. مثلا د پښتونخوا په شمول باندې چې د څوک پښتانه دي یا څوک فارسیواران دي د افغانستان دا بهیر دی. د ورځې هم سره روان یې وزي شپه ورځ په دې کې لګیا دي. د سیمې خلکو پرې لوی زیارت جوړ کړ. زیارت عام شو. د ده د زیارت په یوه تخته لیکل شوي چې د مرض د لرې کېدو کار د الله دی. خو میاجي بابا یوازې ورته سوال کوي. د میاجي بابا په دربار کې د دغه نیک بنده په خاطر له الله څخه مرسته او تعاون غوښتل کیږي. له زیارته طواف د زیارت جنډې او تیږې په ځان وهل لویه ګناه ګڼل شوې ده. په دې کرخو کې دا هم څرګند شوي چې په زیارت کې دننه او په هدیره کې لمونځ او سجده یې ښودل لویه ګناه ده. د میاجي بابا سر ته هغه دنګه د صبر ونه چې پر سر یې د میاجي بابا جنډه رپېدا اوس هم خپل ګڼ سیوري ته ستړي رنځوران دمه کوي. د میاجي بابا یو لمسی سید مبین پاچا چې د مریض اوسیدونکی دی ده د میاجي بابا عمر شپږ شپږ نیم سوه کاله وړاندې ښیي. دی وایي میاجي بابا په خپل ژوند کې دا وصیت کړی و چې د دوو خوړونو منځ کې مې خښ کړی. هماغه و چې له وصیت سره سمې مړی د دوو خوړونو منځ کې خښ شو. میاجي بابا یو عالم فاضل او د خلکو دعاګو انسان و. په خپلې دعا به یې له الله نه رنځورانو ته شفا غوښته. سید مبین پاچایی یو کرامت دا ښیي چې دلته د شمالي ولایتونو نه څه رنځوران راغله. په زیارت یوه شپه پاتې شول. رنځور خلکو په کټ کې راوړی و. نیمه شپه چغې شوې چې هلی ناروغ مو ورک دی. کټ وو رنځور نه. رنځور وړاندې په خپلو پښو ولاړو. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. مقصد د دې یو شپږ سوه شپږ نیم سوه کاله داسې زیاتو کلو زمونږ یو مشر تره دی. هغه سره زمونږ د دې سجاره شته مکمله او مکمل هغه کوم تاریخچه چې دا کوم ځای کې دی زیږېدلی او کوم ځای کې دی وفات شوی دی. بیا د هغې ځای کې د وصیت کړی او بیا د هغې نه مقصد دلته راانتقال شوی دی. دې ځای دغه یې کړی دی چې مقصد دسې کې ما خښ کوي چې دوه خوړو منځ یې. هغه چې دا خلک چې څومره ګرځېدلي نو په دې بالا اس کمینه کې دا د دوه خوړو منځ و او بل ځای کې داسې ځای نه و. بیا دلته په اوښو یا په کچره د هغه ځای نه راوړی او بیا غریب دلته خښ شوی و. د هغې وروسته به دا دغلته دی. نو بس زمونږ که کوم خدمت یې کوم تیشی چې اوس نه کېږي هغه کوو سره انشاءالله چې او د دنیا خلکو پیژندلی شخص دی. د ایران سعودي آز نو د خلکو دا شخص دا پیژني په ښه په دغې پیژني ښه قدردانۍ کوي. کرامات باندې دی چې دغه مونږ ته څومره معلومات دی. کرامات خو د اولیاو حق دی چې هغه څوک نه مني هغه به څنګه چل کېږي څنګه راځي.
و دغه منګ زمنګ یو مشر وو هغه نقل منګ ته کړه او ولدلته ستیم د سمریزان ناغله د شمالي ولایتونه او د سماخام و زمال د شپم و سراغله ولدا مریض کټ کړه و او چې کټ کړه و نو مال مریضان و چې بادشاه زمنګ د شپم د مو ته لړګې او د ډوړې د شي بندوبس ونیسه ول کله چې دا اوس ختم شو د شپې د 12 بجې دی نو د مریضان چغه وای ول ما و چې شی و شو ول بادشاه دغه سي منګ مریض و دک شو ول ما څنګه مریض اخو تاسو کټ کې و ما دم کو د پروتو ول مریض نشته چې په لاو چې چا وی و دا چې په چغه چغه ول چې راغلو سمې روان دی دی کې ول دې صبر غوټی لانی سړی ولیاړو سمې روان او الله پاک جګ جوړ کړه سمې روان دا کرامت ته ولیا حق دی کنه به هغه غونډه شپه ول مان په مانزه تیر کړه ول دا د خپل مریض دی بدن کې زسګه شو را جامې چې د الله کارول ته وګوره نو هغه ول دغه د لیدلو کتلو داسې نورې ډېرې ډېرې دغه په دې کې شته سمې روانه چې الله پاک بس دلته خلکو ته صحت ورکړی الله کامیاب کړي الله ښه کړي دي. نصرت الله سعادت د میاجي بابا بل مسی دی. دی وایي چې دغه زیارت په پاپین بابا باندې هم مشهور دی. نصرت الله د میاجي بابا د قبر پر یوې څنډې پرتی مالګې ته اشاره کوي او وایي دغه مالګه د خولې خوند برابرولو ته ایښودل شوې ده. د میاجي بابا اصلي نوم چې میاجي بابا باندې مشهور او د سیمې نږدې خواوشا خلک میاجي بابا باندې یادوي په نوم باندې. د لرې پرتو ولایتو خلک چې دی په پاپین بابا باندې دی مشهور دی چې هغې ځانه څوک راځي نو په دې لاره چې کوم کسان نابله دی هغوی بیا پوښتنه کوي چې پاپین بابا زیارت چیرته دی نو بیا همدغه د ولسوالۍ خلک یا هغه کوم کسان چې بلد دي هغوی ورته معلومات ورکوي. د خپل موقعیت په هسکه مینه ولسوالۍ کې مریض کریه کې دی چې تقریبا شپږ نیمې پیړۍ پخوا دا دلته دفن شوی دی او همدلته دی. د مالګې خو کتابي کومه خبره نه ده خو د خولې د خوند د برابرولو دپاره چې یو څوک همداسې وڅکي او بس هغه خولې خوند ورباندې برابر شي د دغې دپاره ډېر زیات خلک دلته راځي دې زیارت ته. او د زیارت کوم مریضان چې راځي دوی دغه زیاتره دا د فالج تکلیف لري لکه ډېر مونږ دلته اورېدلي دي ما په خپلو سترګو لیدلي دي دا داسې خبره نه ده چې یاره څوک دروغ دی او څنګه او څنګه. دلته په دې د باندې دوکانو کې ناست وم یو مریض راغی زما په عمر به وي ما نه یو څو کاله مشر یا کشر خو دا غریبي په شا را نن ایستو او دلته دا زمونږ د تره زوی همدلته ودرېدلی دی نو ده ورته د دمو دعا وکړه الله پاک د دې خوانه بیرته دی په خپلو خپو باندې وایستم نو خو کوونکی الله دی شفا ورکوونکی الله دی الله پاک ښه کوي نو الله پاک د دغه ځای نه روغ جوړ په خپلو خپو باندې وایستو نو هغه تره زوی زمونږ دلته موجود دی. نور دغه د دې سابقه دغه دوه صبرونې چې دي دلته ډېرې پخوانۍ دي مونږ ته نه شي یاد نو تاسې دا بیا په عکسونه به یې اخیستي او خپله به یې د دې دا ارتفاع تاسې وګورئ. دغه جومات د دې جوړښت پخوا داسې و چې دلته دغه زیارت یا دا قبر چې دی دا لږ داسې جیغ غوندې ښکاره کېده بیا دلته زموږ په دې ولسوالۍ کې ډېرې ناخوالې راغلې. د ګوزړ ناروغان په خپل سترګو لیدلی دي چې دلته خلکو په شا او یا کټونو کې راوړي خو چې دم شوي بیرته په خپلو پښو تللي دي. د باندې هغه اول چې کوم تاسې راننوتئ او هغه قبرونه مو ولیدل هغه د تره قبرې دی هغلته یې تره دفن شوی دغه اخوا دې خوا چې کوم دغه نور قبرونه دي دا زموږ د مشرانو نیکونه دي نیکونو قبرونه دي زموږ خپله د پلار خدای دې وبخي دغه اخوا هغلته ښخ دی همداسې ورسره څنګ کې دا نورو تره زامنو یا نیکونه هم چې دي دا په همدغه حساب باندې دلته ښخ دي دا دغه خلک اوسېدلی دی دلته دلته یې سبقونه ویلي دي د ده کتابونه لیکل شوي دي د ډېر اثار پاتې دي نو هغه کتابونو نومونه خو دستي خو ما سره نشته دی چې زه درته تاسو ته وایم.
دې زیارت کې یو خاص تاثیر دی. د استاد الفت د وینا له مخې دې زیارت کې وینم بل شان تاثیرونه. دلته مه کوه واړه واړه سوالونه. قاضي صاحب نجیبي بیا د میاجي بابا کرامت د شیخ الحدیث شینواري ملا له خولې وایي. زه به یوه جالب دوه جالبې قصې درته د شیخ الحدیث د خولې نه وکړم. دلته د قاضي صاحب په دې اوله دوره کې قاضي القضات و. هغه راته وویلې چې یو ورځ زه په جلال آباد کې تلیفون راته وکړ او راته وویلې چې تاسې باندې به کوم تکلیف نه راغلی. ما وویل نه کوم تکلیف خو نشته. نو هغه راته وویل زه درغلم میاجي صاحب دربار ته د شپې په خوب کې. ویل دی د قبر نه راووت راجیک شو سلیمي شي راسره وکړه او بیا راته وویلې چې یو نوسی زما له تا سره بندي دی. نو په هماغه ورځ باندې زما یو د زړه زوی روح الله نوم یې د هغه بندي شوی. بیا ما ورته وویل واقعا دغسې دی دی پرون بندي شوی دی. بس هغه امر وکړ چې دا خوشې کوي. بله واقعه هم هغه چې راته بله بیان کړې ده د کراماتو پیسه کې هغه دا وه هغه خو په اډه کې استاد و. ویل چې کله به رخصت شو د اوړي د مخې نه نو زه به ویل هغې بند ته تلم کور به مې هم ځان سره بیبو هغې بند ته به لاړمه. ویل د چهارشنبې په ورځ رخصت و جوزا کې هغې بند ته لاړو او شپه هم چې په کاله کې وکړه سبینو دا د کلي ښځې ټولې راوتلي زموږ ښځې مې ورسره دي. وایي ما ورته ویل چېرته ځې. راته ویل چې د میاجي بابا زیارت ته ځو. ما ورته ویل زیارت څه کوې بېرته راوګرځې کرارې کار کې کېناسې چکرې وهې. ویل دا خبره مې نوره د یاده ووته بیخي په ذهن کې مې نه راتله. د شپې ویل د جمعې په شپه ده اودی ما او زم په زیارت وګرځمه. خو اول د میاجي بابا په زیارت ورغلم. چې ورغلم نو ویل دی په جمعیت کې په یو کونج کې ناست و او دا مریضان دي چې نتاب دي او دا ورته دعاګانې کوي چې خدایه روغې کې خدایه شفا ورکې. ویل زه چې ورغلم مخې ته راغی سلیمه شي راسره وکړه کېناستم. ویل چې کاته مې هلته یو بل سړی پروت و په ډستنه ورباندې پراته وه دی زړه غوندې. ویل ما ورنه پوښتنه وکړه چې دا څوک دی. ویل نو میاجي بابا راته وویل چې دا محی الدین عربی دی دا د مصر نه ما راغوښتی دی. دا ډیر یو لوی عالم دی او مستجاب دعوات دی. کله چې دا دعاګانې کوي دا د پنیز د خدای باندې ډیر ښه قبلیږي. نو دا مې راغوښتی مریضان ډیر راځي چې د مریضانو لپاره دعا وکړي. ویل په دې وخت کې زه دنه راجوګ شوم چې زه زما نور زیارتونه ګورم. ویل دی راسره د دې دروازې پورې راغی او بیا راته وویلې چې زما زیارت ته څوک راتله هغه مه منع کوه. بیا سبي چې راپاڅېدم د خپلې کورنۍ ته مې اجازه ورکړې ولاړې. د ته میاجي بابا خوب کې ورغلی. ورته یې ویلي وو زما یو لمسی له تاسې سره بندي دی. نجیبي وایي تر دا مهاله دی هم پوه نه و چې څوک بندي دی. خو شیخ الحدیث له ده نه پوښتنه وکړه ستاسې څوک بندي دی. ده وویل زه خبر نه یم. چې پوښتنه مې وکړه نو د روح الامین په نوم زموږ د یوه تره زوی په هماغه سهار بندي شوی و. هماغه و چې د میاجي بابا په برکت سمدستي له بنده خوشې شو. شیخ الحدیث یوه بله کیسه هم کوي او وایي یو وخت به دی په اوړي کې خپل کلي یاغي بند ته تللو. یوه ورځ له کلي راوتی ګوري چې ګڼې ښځې زیارت ته روانې دي. د سمدستي دا ښځې زیارت ته له تلو منع کړې وي. شیخ الحدیث وایي یوه شپه په خوب کې په زیارتونو ګرځېده میاجي بابا باندې هم ورپېښ شو. ګڼ رنځوران ترې راتاو. میاجي بابا رنځورانو ته دعا کوله. دی وایي زه چې ورغلم هغه راته ستړي مشي وکړه. ما ترې وپوښتل چې دا خوا کې دی په زړه شړۍ کې تاو سړی څوک دی. ده وویل دی محی الدین عربی دی له مصر نه راغلی دی. لوی عالم دی. دلته رنځورانو ته دعا کوي. شیخ الحدیث زیاتوي چې دی له دوی نه راجک شو. میاجي بابا ورسره تر دروازې راغی او ورته یې وویل زما زیارت ته چې څوک راتله مه یې منع کوه. بیا مې ښځو ته وویل زه یې زیارت ته لاړې شي. قاضي نجیبي کیسه کوي چې یو وخت دی پېښور ته لاړ. هلته یې د کومې شخړې په حال کې منډې وهلې. چا ترې وپوښتل ته د میاجي صاحب لمسی نه یې. ده ورته وویل ولې نه. رنځور د پچیرو. هغه ورته ویلي وو زه خپلو خلکو په کټ کې شل شوټ وړی وم. هلته یې چې د ونو سیوري لاندې زما کټ واچ او شپه پخه شوه. میاجي بابا خوب کې راغی. راته ویې ویل جګ شه. ما د جګېدو توان نه لره. هغه بیا راته وویل جګ شه. خو ما کې دا وس نه و چې جګ شم. په درېیم ځل یې راته وویل پاڅه روان شه پښې دې جوړې شوې. دې سره له کټه راجګ شوم او په خپلو پښو روان شوم.
یو بل واقع داسې وه چې هغه سړی د پشیر و. زه په پېښور کې مهاجر وم، د یو غرض دپاره یو جرګه وه، هغې ته ورغلی وم. نو دوی پشیر وپېژندم، هغې راته وویل چې ته د میجي بابا نو څه یې. ما ویله هو. هغه ویل زه به ورته یوه قصه وکړم. هغه دا ده چې زه یې په کټ کې وړی وم، دا خپې مې شلې وې او په ډېر تکلیف هغې وخت کې موټر مې نه و، خلکو په کټ کې ویوړم. او میجي صاحب زیارت مو کړ، نور د باندې یو چینار دی اوس هم شته دی، او د هغې لاندې کټ راته واچوه. وای شپې چې اوده شوم، نو په دې شپې کې میجي بابا راته راغی او راته ویل چې جګ شه وګرځه، نور ته ښه شوی. ویل ما ځان سره فکر وکړ چې خپې مې شلې دي، څنګه به جګ شم؟ د جګېدو امکان راسره نه و. ویل چې څنګه بیا پریشانۍ ویوړم؟ بیا راته ویل چې درته مې ویل چې جګ شه. ویل بیا مې تکیا په خدای کړی وم، داسې راجوګ شوم چې راجوګ شوم، خپې مې هم جوړ وې. ویل دې وخت کې مې دا خلک خبر شو، دا څوک چې راسره راغلي وو هغه هم ډېر خوشحاله شو. نو دغسې واقعات هلته شته دی او راغلي دي. زه دا نه وایم چې میجي صاحب شفا ورکوونکی دی. شفا ورکوونکی خدای دی، خدا د کراماتو والا دی، دا ولی الله دی. دته ته د راتګ په وسیله باندې دغسې کارونه کېږي. نور خدای عالم الغیب دی، او مونږ تقاضا د خدای نه لرو چې خدای دې دغه خلک چې راځي ټولو ته شفا ورکړي او جوړ شي. د میجي بابا کرامات خلکو ته څرګند دي. پیړۍ پیړۍ واوښتې، خو د ده زیارت سوړ نه شو. د زمانو باد و باران او سیلیو پرې هیڅ اغیز ونه کړ. کرامات یې له دې هم ښکاري چې اوس هم ورته له لرې لرې ځایه خلک رامات دي. میجي بابا د خپل ژوند په بهیر کې په عربي وزمه نثر خورې ورې لیکنې کړي. خلک یې ژوند، دین او کاروبار ته رابللي دي. د هم د هغې زمانې انسان دی چې کله له عرب او هند خلک د تبلیغ او طریقو لپاره رامات شول، نو دی هم پکې و. دا داسې زمانه وه چې پر دې سیمه مغول واکمن و. ځینې لوی شخصیتونه او کورنۍ د دین د تبلیغ لپاره پر دې سیمه راخورې شوې. دا وخت په دې سیمه کې د اخوند درویزه او پیر روخان د بحثونو چرګۍ هم تودې وې. میجي بابا یوازې او یوازې خلکو ته د دین تبلیغ کاوه، زده کړې او علم ته یې رابلل. د خلکو باور په داسې لویو شخصیتونو پیدا شو. دغه باور سیمه له رنځونو وژغورله، ځکه خو پرې شنې سپینې جنډې رپېدې او د زیارت نغري تاودول. د داسې شخصیتونو د کراماتو پلوشې نیغ په نیغه رسېدلې. دا داسې وخت و چې په سیمه کې نه طبیب و او نه درمل ځای. د همداسې لویو شخصیتونو د خولې لاړې دارو وې. د دوی له طریقو او دمه د سیمې د خلکو روان اغیزمن و. دوی په سپېڅلو ټکو او کلمو د خلکو له تنه د رنځونو ریښې پرې کولې. نو څنګه به یې د خلکو په زړونو کې ځای نه نیوو او پر زیارتونو به یې جنډې نه رپېږي. لیدلو مو مننه.